سلام علیکم ګرانو دوستانو نن بزه تاسو ته د شپږیزې اولنې شراوریز لوبه سې کومه یوه داسې ډېره په زړه پورې لوبه ترسره کیدونکې ده. د دغې لوبې په هکله بزه تاسو ته پوره معلومات درکمه سې کوم کوم ټیمونو مابین کې به دغه لوبه ترسره کیږي او همدغسې د افغانستان په وخت باندې به دغه لوبه په څو بجو باندې شروع کیږي او تاسو څنګه کولی سئ دغه لوبه لایو وګورئ. ویډیو تر اخره پورې وګورئ. پوره معلومات به په دغه ویډیو کې زه تاسو ته درکمه. اول خو به زه تاسو ته وایم سې که تاسو هم د شپږیزې په شروع کیدلو باندې خوشحاله سوي یاستئ نو دغه ویډیو درسره حتماً لایک کړئ او همدغسې زه به تاسو ته وایم سې دغه اولنۍ لوبه داسې ډېره په زړه پورې لوبه ترسره کیدونکې ده. دغه اولنۍ ورځ باندې صرف یوه لوبه ترسره کیږي. زه به تاسو ته وایم مس عینک نایټس ټیم داسې کوم کیپټان شاپور زدران ده او مالک کوم شاپور زدران ده او بندامیر ډریګن داسې د دغه کیپټان اصغر افغان ده. اول خو به زه تاسو ته ووایم سې دغه لوبه به که خیر د افغانستان په وخت باندې یوه بجه یا یوه نیمه بجه خواوشا کې به شروع کیږي. په دغه ورځ باندې صرف یوه لوبه ترسره کیږي سې د یکشنبې په ورځې باندې به دغه لوبه یعنې شپږم سپتمبر باندې به دغه لوبه ترسره کیږي. مس عینک نایټس ټیم که موږ وګورو دوی سره شهزاد محمدي ده او نجیب ترکی دغه دواړه د دې ټیم اوپنران دي. نبي هم دغه ټیم کې و خو نبي بدبختانه په شپږیزه کې لوبې نه ترسره کړي. دغه نور لوبغاړي حشمت الله شاهدي به دوی سره لوبېږي. شاهد کمر د نور احمد د سیزوان لوبغاړی ده. عبدالرحمن د دام ډېر ښه راونډر ده. بل خواته دولت زدران دوی سره به په دغه ټیم کې لوبېږي او بل خواته دې نه علاوه که موږ وګورو شاپور زدران به دوی سره په ټیم کې لوبېږي. دغه تمریناتي لوبو کې سي کوم لوبغاړي ښه ځلېدلی دي هماغه به مس عینک سره په دغه اولنۍ شراوریزه لوبه کې لوبېږي. او دغه بل ټیم وګورو که موږ وګورو بندامیر ډریګن نومېږي. د دغه کیپټان اصغر افغان ده. اصغر سره رشید خان هم خو رشید خان د محمد نبي دوی په شپږیزه کې نه لوبېږي او دوی سره دغه نور لوبغاړي شرف الدین اشرف ده. شرف الدین اشرف سې په دغه تمریناتي لوبو کې په بیټنګ کې هم ډېر ښه ځلېدلی ده او همدغسې په بولنګ کې هم ډېر ښه راونډر نه جوړ سوی ده. نو شپږیزه کې به د ده نور هم پته ولګېږي. دې نه علاوه حامد حسن ده، ابراهیم زدران ده، حضرت الله زازی ده، میرویس اشرف ده، ناصر جمار ده، وقار سلامخیر ده، عثمان غنی ده. دغه ښه لوبغاړي سې کوم دي؟ اکرام علي خیل ده، وفادار ممن ده. همدغه لوبغاړي به په اولنۍ دغه لوبه کې لوبې ترسره کړي. او زه به تاسو ته ووایم سې که موږ وګورو دغه دواړه ټیمونه ډېر ښه ټیمونه دي خو ماته سې څه ښکاري زه به ووایم سې دغه بندامیر ډریګن ټیم سې کوم ده سې د اصغر کیپټان ده. دغه ټیم ډېر زیات چانسز لري سې دغه لوبه وګټي خو بیا هم شراوریزو لوبو کې معلومات نه ترسره کیږي. او زه به تاسو ته ووایم سې دغه لوبه که موږ وګورو ملي تلویزیون سې کوم ده آر ټي ایس سپورټ چینل باندې به که خیر تاسو دغه لوبه لایف کتلی سئ. او که تاسو غواړئ په موبایل کې دغه لوبه لایف وګورئ نو لاندې ماته په کمنټ کې ولیکئ زه به تاسو ته بیا په هغې باندې یوه بله ډېره ښه ویډیو جوړه کړم. ما یو ایپ معلوم کړی داسې ډېر ښه کار ورکوي هغه ایپ به بیا په بله ویډیو کې زه تاسو ته وښایم. او دې نه علاوه به زه تاسو ته ووایم سې په یوټیوب کې امکان لري سې دغه لوبه لایو نشر سي. دغه اوس د آر ټي ای چینل والا خوښه ده سې هغوی دغه یوټیوب کې دغه لوبه لایو نشر کوي او که نه نشر کوي دا د آر ټي ای چینل والا سې کوم دي د هغوی په خوښه باندې به دغه کار کیږي. نو تاسو په نظر باندې به کوم ټیم دغه لوبه وګټي لاندې په کمنټ کې حتماً ولیکئ. کوم مرګرم سې په چینل کې نوی راځي دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی سئ.